د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. د روژې مبارکه میاشت د عبادت او د کار میاشت ده. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب کې فرمایلی دی، یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. ژباړه: ای مؤمنانو، پر تاسې روژې فرض کړای شوي دي لکه چې ستاسې څخه د مخکني پیغمبرانو پر تابعدارانو فرض کړای شوي وي، د دې لپاره چې په تاسې کې د پرهیزګارۍ صفت پیدا شي. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. په حدیث شریف کې هغه فرمایي، څوک چې د روژې په مبارک میاشت کې په بشپړ ایمان او یقین سره روژه ونیسي، نو د هغه به پخواني ګناهونه بخلې کیږي. درود سلام او برکت دی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. د الله جل جلاله د فضل او مهربانۍ څخه په خپلو بندګانو باندې دا دی چې د هغوی لپاره یې ځانګړي وختونه ټاکلي دي چې خپل رحمت او مهرباني په هغوی باندې رانازلوي، او د هغوی اجر او ثواب دوه چنده کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، یقینا الله جل جلاله د کال په ځانګړو ورځو کې خپلې مهربانۍ او رحمتونه په تاسو باندې نازلوي، نو تاسې کوښښ وکړئ چې دغه رحمت او مهرباني لاسته راوړئ، ځکه چې که چیرته په تاسو کې کم یو دغه مهرباني او رحمت لاسته راوړي، نو هغه هیڅکله هم نه بدبخته کیږي. په دغه ځانګړو وختونو کې تر ټولو لوی او برکتناک او د فضیلت خاوند هغه د روژې مبارکه میاشت ده، ځکه چې تر ټولو میاشتو لویه او د میاشتو سرداره ګڼل کیږي، او د دغه میاشتې ورځې تر ټولو غوره او بهترې ورځې ګڼل کیږي، او همدارنګه شپې هم په شپو کې تر ټولو پاکې شپې ګڼل کیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به همیشه خپلو صحابو ته د روژې د مبارکې میاشتې د رارسېدو زیری ورکولو، چې دا پخپله د نعمتونو او د الهي بخښنې یو زیری دی. د ابي هريره رضی الله عنه څخه روایت دی، وایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، د روژې مبارکه میاشت چې ورسیږي الله جل جلاله په تاسو باندې روژه فرض کړې ده، او دې میاشت کې د اسمانونو دروازې پرانیستل کیږي او د دوزخ دروازې بندیږي او شیطانان په زنځیرونو باندې تړل کیږي. الله جل جلاله په دې میاشت کې داسې یوه شپه ګرځولې ده چې د زرو میاشتو نه غوره ده. د چا څخه چې دغه شپې ښېګڼه او ثواب له منځه ولاړ شي، په حقیقت کې د هغه څخه یوه لویه ښېګڼه او لوی ثواب له لاسه وتلی دی. صحابه کرامو هم الله جل جلاله ته دا دعا کوله چې روژې ته ورسیږي او په نیکو کارونو او ښېګڼو کولو کې ورسره مرسته وکړي. ابن رجب رحمه الله وایي، زیاتره نیکانو به د الله جل جلاله څخه شپږ میاشتې دعا کوله چې روژې مبارکې میاشتې ته یې ورسوي، بیا به یې شپږ میاشتې نور دا دعا کوله چې د هغوی عبادتونه قبول کړي. یحیی بن ابي کثیر وایي چې دوی به د الله جل جلاله څخه دغه دعا کوله، ای خدایا، ما د روژې مبارکې میاشتې ته ورسوه او روژې مبارکه میاشت ما ته راورسیږي، او ته له ما څخه داسې د روژې مبارکه میاشت تسلیم کړي چې عبادتونه مې پکې قبول شوي وي. د جابر بن عبدالله رضی الله عنه څخه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ منبر ته وختلو، کله چې لومړنی پړاو ته ورسېدو نو ویې ویل چې امین. همداسې و تر دې چې څلورم ځل هلته وختلو. صحابه وویل، ای د الله رسوله، موږ اورو چې درې کرتې دي امین وویل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل، کله چې زه لومړني پړاو ته ورسېدم نو جبریل علیه السلام ماته راغی او ویې ویل، هغه بنده ډیر زیات بدبخته دی چې روژه ورته راشي او په هغه باندې روژه تېره شي او بخښنه ورته ونه شي. نو ما وویل چې امین. دا چې څو ورځې بعد موږ او تاسې دغه لوی او د عزتناک میلمه د هرکلي لپاره چمتووالی نیسو، نو پر موږ باندې لازمه ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د هغه د صحابهو پیروي وکړو او د هغوی په څیر عبادت او عملونه ترسره کړو. نو مسلمان ته لازمه ده چې تر ټولو مخکې خپل نیت سم کړي، ځکه چې په دې سره د الله په وړاندې د بندګانو عملونه قبلیږي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، دار مدار د ټولو کارونو د نیت پورې تړاو لري، او هر هغه شخص چې د هر څه نیت وکړي نو هغه ته به ورکول کیږي. که چا هجرت د الله جل جلاله او د هغه د رسول دپاره وي نو هغه ته به همداسې ثواب ورکول کیږي، او که څوک هجرت چې د دنیا لپاره وکړي هغه ته به رسیږي، یا دا چې د یوې ښځې ته د رسېدو لپاره وي نو هغه ته به رسیږي. نو د هغه هجرت به د هغه څه لپاره وي چې د هغې نیت یې کړی وي.
د ابي هريره رضي الله عنه څخه روایت دی، وایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، الله جل جلاله فرمایي د بنده هر عمل د هغه لپاره دی مگر روژه، ځکه چې دا زما لپاره ده او زه به د دې بدله ورکوم، او روژه د تاسو لپاره د یو ډال حیثیت لري. څوک چې روژه ونیسي نو د بیهوده کارونو او د الله لاب څخه باید پرهیزګاري وکړي. که یو څوک هغه ته کنځل وکړي او جګړه ورسره وکړي، نو هغه ته باید ووایي چې ما روژه نیولې ده، زما دې په هغه ذات قسم وي چې د محمد صلی الله علیه وسلم روح د هغه په لاس کې دی، د روژهدار د خولې بوی د الله په نیز د مشکو د بوی څخه ډیر ښایسته او خوشبوداره دی. همدارنګه مسلمان ته لازمه ده چې د روژې په مبارکه میاشت کې زیات عبادت، د ښېګڼې کارونه او طاعت ترسره کړي، او په هغه څه باندې ځان پابند کړي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه وصیت کړی دی، او هغه څه ترسره کړي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سرته رسولو، لکه په روژه ماتي کې بیړه کول او په پیشلمي کې تاخیر کول، ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، زما امت به تر هغه په خیر او ښېګڼه کې وي چې په روژه ماتي کې بیړه کوي او په پیشلمي کې وروسته والی. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې پیشلمي کوي تاسو، ځکه چې په پیشلمي کې برکت دی. همدارنګه مناسبه ده چې باید په خوراک او څښاک کې اسراف ونه کړو، لکه چې الله جل جلاله فرمایي چې ژباړی په لاندې ډول ده، او خوری اسکی او له حد څخه تیری مه کوئ، الله له حد تیری کوونکي نه خوښوي. څومره به ښه وي چې شتمن خلک د بېوزلو خلکو د اړتیاو احساس وکړي، په ځانګړې توګه په دغه مبارکه میاشت کې، ځکه چې د روژې مبارکه میاشت د سخا او د بخشش او د ورکړې میاشت ده. دا هغه میاشت ده چې په دې کې د نرمښت، رحمت، مهرباني او همدارنګه په یتیمانو، کونډو، رنډو، بېوزلو او مسکینانو باندې د مهربانۍ میاشت ده، او دا په خپله د دې لامل کېدلی شي چې د هغوی په زړونو کې خوښۍ او خوشحالي رامنځته شي، او په دې باید د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیروي وکړی شي، ځکه چې هغه په ټولو حالاتو کې د هغوی سره خواخوږي ښودله. په ځانګړې توګه د روژې په مبارکه میاشت کې د ابن عباس رضی الله عنه څخه روایت دی، وایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خلکو کې ډیر سخي انسانو، او د روژې په مبارکه میاشت کې چې کله به د جبرئیل علیه السلام سره مخامخ کېدلو نو ډیر سخاوت به یې ښودلو، ځکه چې د روژې په مبارکه میاشت کې په هر شپه کې به یې د جبرئیل علیه السلام سره لیدل او قرآن کریم به یې ورته تېرولو. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خیر او ښېګڼه کې د روان باد څخه هم ډیر زیات سخي وو. د هغه دغه سخاوت یوازې په دې کې نه و چې د یو چا اړتیا پوره کړي او هغه ته نفقه ورکړي، بلکې د هغه معنی د دې څخه پراخه ده چې په دې کې نیکي، صله رحمي، مینه، محبت، مهرباني او د حقوقو او د وجایبو مراعات کول راځي، چې دا ټول به یې سرته رسول. همدارنګه مسلمان ته لازمه ده چې په دې مبارکه میاشت کې ډیر عبادت وکړي، لکه د قرآن کریم لوستل او د هغې په معنی کې فکر، د شپې لمونځ کول، لکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، څوک چې د روژې مبارکې میاشتې روژې په بشپړ ایمان او یقین سره ونیسي، د هغه مخکینی ټول ګناهونه معاف کیږي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، څوک چې د روژې په مبارکه میاشت کې د لیلۃ القدر په بشپړ ایمان او یقین سره ودرېږي، د هغه مخکینی ګناهونه معاف کیږي. د عائشه رضی الله عنها څخه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د یو شپې په نیمایي برخه کې راووتلو او په جمعات کې لمونځ وکړ. صحابه و هم د هغه پسې لمونځونه ترسره کړل. صحابه و په خپل لمونځونو کې خبرې پیل کړې او زیاتره له دوی څخه راجمع شول او نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره یو ځای لمونځ ترسره کړ. بیا خلکو په خپلو منځو کې د دغه لمانځه په هکله خبرې وکړې، خو دویمه شپه بیا لمونځ کوونکي زیات شول. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم راووتلو او له ټولو سره یو ځای لمونځ ادا کړ. کله چې څلورمه شپه راغله نو په جومات کې ځای نه و، تر دې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سهار لمانځه لپاره راووتلو. کله چې د سهار لمونځ یې وکړ، خلکو ته یې مخ راواړولو او دعا یې وکړه. بیا یې وفرمایل، اما بعد، یقینا چې ستاسو مرتبه زما په وړاندې پټه نه ده، خو زه له دې څخه ویرېږم چې دا په تاسو باندې فرض شي او تاسو به د دې توان ونه لرئ. بیا عمر بن خطاب رضی الله عنه د خپل خلافت په دوران کې مسلمانانو په دې باندې راټول کړل چې یو قاری به ولري، لکه د عبدالرحمن څخه روایت دی چې فرمایي، د عمر بن خطاب سره یو ځای د روژې په مبارکه میاشت کې جمعه ته راووتلم، نو خلک مو ولیدل چې ویشلي او ډلې ډلې وو، او هر کس به له خپل ځان سره خپل لمونځ کولو، او ځینې داسې وو چې یو کس به امامت کول او نور به ورپسې ولاړو. نو عمر رضی الله عنه فرمایل، زما پان که چیرته دا ټول راجمع کړو او یو قاري ورته لمونځ ورکړي، نو دا به غوره وي. نو وروسته یې بیا دا تصمیم ونیولو او د ابی بن کعب د هغوی امام وټاکلو، تر څو د تراوی لمونځ په جمع سره ادا شي او مسلمانان یو موټی شي. حقیقي روژه دا ده چې د ټولو ګناهونو او د بدیو څخه ځان وساتي، خو متاسفانه ډېر داسې روژه نیونکي شته چې یوازې د تندې او د لوږې څخه پرته د بل څه په نظر کې نه وي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي،
خی داسې روژه داران وي چې یوازې د لوګي او د تندې څخه روژه نیولې وي، او خی ډېرې داسې لمونځ کوونکي وي چې یوازې د شپې ویښ پاتې وي. همدارنګه فرمایلی دي څوک چې په دغه میاشت کې دروغ او ناوړه عملونه پرې نږدي، نو الله جل جلاله خو دې ته اړتیا نه لري چې د هغه لپاره یو څوک خوراک او څښاک پرېږدي. جابر بن عبدالله رضی الله عنه څخه روایت دی، فرمایي کله چې د روژه ونیوله نو ستا غوږ سترګې ژبه باید د درواغو او د حرامو څخه روژه وي، او خادم ته باید زیان ونه رسوي، او د روژې په ورځ باید با عزت او آرام اوسي، او بې روژې او د روژې ورځ باید سره برابر نه کړي. او مسلمان باید د دې حرص ولري چې خپله روژه باید حقیقي روژه ونیسي تر څو هغه ګټه لاسته راوړي چې د خپلې روژې څخه هیله ترې لري چې هغه الله جل جلاله ته پرهیزګاري ده. مونږ باید په دې هم پوه شو چې د روژې مبارکه میاشت د کوښښ، اجتهاد او د کار او د هڅو میاشت ده. د روژې په مبارکه میاشت کې باید زموږ هڅې او کارونه کم نه شي، ځکه چې د نورو میاشتو په پرتله د ستړتیا او د ویرې احساس ونه کړو، ځکه چې ډېری خلک ستړتیا او تنبلي لوري ته رجوع کوي، او د روژې په مبارکه میاشت کې خوبونه زیات کوي، چې دا په خپل دې لامل کېدلی شي چې په دغه مبارکه میاشت کې د خلکو کارونه وځنډیږي. دا ټول د روژې د مبارکې میاشتې د مقصد او د هدف سره په ټکر کې دي چې روژه د څه لپاره راغلې ده او هغه پرهیزګاري ده. لکه چې الله جل جلاله فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده: اے مؤمنانو، پر تاسې روژې فرض کړی شوي دي لکه چې ستاسې څخه د مخکیني پیغمبرانو پر تابعدارانو فرض کړی شوي وي، د دې لپاره چې په تاسې کې د پرهیزګارۍ صفت پیدا شي. نو پرهیزګاري په تنبلۍ او ستړتیا څخه لاسته نه شي راتلی، بلکې باید زیات عبادت او کار وکړی شي، او همدارنګه په دغه مبارکه میاشت کې اخلاص وکړی شي، ځکه چې الله جل جلاله موږ او تاسې د ټولو څارنه کوي. او د روژهدار د نورو مهمو صفتونو څخه هم دا دی چې الله جل جلاله باید تل حاضر او ناظر وګڼي چې د هغه څارنه کوي، او دا په خپله دې تقاضا کوي چې الله جل جلاله د هغه د کارونو څارنه کوي. نو د کار پیدا کولو کې باید وفا وکړي، ځکه هغه ذات چې ستا د لمانځه او ستا د روژې او د خوړو او د څښاک څخه د ځان ساتنې څارنه کوي، نو هغه ذات بیا ستا کار او همدارنګه په هغه کې د کوتاوالي او په سم ډول د نصرت رسولو څارنه هم کوي. دا چې په روژهدار باندې لازمه ده چې باید هڅه وکړي تر څو حلاله روزي وګټي، چې په ترڅ کې د هغه دعا قبول شي، نو لازمه ده چې هغه دا هم باید درک کړي چې که چېرته د یو کار تنخواه لاسته راوړي او هغه کار یې په سمه توګه سره ادا کړی نه وي، نو دا په دې معنی ده چې هغه حرام مال لاسته راوړی دی، ځکه چې بغیر د کار نه یې دغه پیسې لاسته راوړي دي چې دا ورته حرام ګرځي، او د هغه تړون عهد او د شرطونو څخه یې سرغړونه کړې ده چې باید په خپل وظیفه په سمه توګه سره سرته ورسوي. برابر خبره ده چې دغه کار حکومتي وي او که ځانګړی کار وي، نو لازمه ده چې هغه سمه توګه سره سرته ورسوي. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده او رسول دی. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، کار او عبادت دواړه د یوې سکې دوه مخونه دي، ځکه چې عبادت خپله کار دی، او هغه ځانګړی کار چې د الله جل جلاله لپاره د رضا لپاره وي دا په خپله عبادت دی، او کار او عبادت یو له بل څخه جلا کېدلی نه شي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده. او یا پیغمبره صلی الله علیه وسلم، دوی ته وایه تاسې عمل کوئ، الله د هغه پیغمبر او مؤمنان ټول به وګوري چې ستاسې کړه وړه اوس څه دي، بیا به تاسې د هغه ذات لورې ته وروګرځولی شئ چې په پټو ښکاره او هر څه باندې پوهیږي، او هغه به تاسې ته دروغ وایي چې تاسې څه کول. او څوک چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سیرت کې فکر وکړي او د هغه د صحابه و سیرت ته وګوري او همدارنګه اسلامي تاریخ کې نظر وکړي، نو به ګوري چې د روژې مبارکه میاشت د کار او د تولیداتو میاشت ګڼل کیږي، بلکې زیاتره د مسلمانانو بریاوې په دغه میاشت کې راغلي دي. په یقیني توګه سره دا د بریاو او د فتوحاتو میاشت ګڼل کیږي، ځکه چې په دغه مبارکه میاشت کې د لوی بدر بریا رامنځته شوه چې په خپله د حق او د باطل ترمنځ یوه بیلوونکې جګړه وه، ځکه چې الله جل جلاله خپلو مؤمنانو ته په دې ورځ باندې بریا ورکړه سره له دې چې شمیر او توکې لګې وي، لکه چې الله جل جلاله فرمایلی دي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده. له دې څخه مخکې د بدر په جګړه کې الله ستاسو سره مرسته کړې وه، په داسې حال کې چې په هغه وخت کې تاسې ډېر کمزوري واست، نو اوس پر تاسې دا لازمه ده چې د الله د ناشکرۍ څخه ځان وژغورئ. درته پکار ده چې اوس شکر وباسئ، هغه وخت یاد کړه چې تا مؤمنانو ته وویل اے آیا تاسې ته دا کافي نه ده چې الله د 3000 پرښتو پر رالېږلو در سره مرسته وکړي، بې شکه که تاسې د زغم په لرلو له الله څخه په ویرېدو کار وکړئ، نو په کومه شیبه کې چې دښمنان در باندې یرغل وکړي په هماغه شیبه کې په ستاسې رب 3000 نه پر 5000 نښانهدارو پرښتو در سره مرسته وکړي. د روژې په مبارکه میاشت کې د مکې مکرمې فتحه رامنځته شوه چې یوه لویه فتحه وه، له کابله یې الله جل جلاله خپل رسول او مؤمنانو ته عزت ور په برخه کړ.
او شرک او مشرکین او شرمول. خو اوسنی تاریخ کې د روژې د مبارکې میاشتې د لسمې نیټې لویه بریا ده چې د اکتوبر د میاشتې شپږمې نیټې سره سمون خوري. په دغه نیټه باندې الله جل جلاله مصر ته بریا ور په برخه کړه او خپله خاوره او کرامت یې ترلاسه کړ. او د مصري پوځ د هر سرباز دا شعار و چې الله اکبر به یې ویل او د روژې او همدارنګه لمونځونو او قرآن او پرښتینې دعا سره یې جګړه سرته ورسوله. همدا و چې ښکاره بریا دوی ته رامنځته شوه او تېرې کوونکي یې وشړل او وتښتېدل. دوی په خپله د دین او د خپل هیواد او د خپلې خاورې او د ناموس څخه دفاع وکړه. دا په خپله یو عملي درس او عبرت د هغه چا لپاره و چې هغه سره د مصر په باندې د تیری پوښتنه رامنځته کېږي. نو څومره به دا مناسبه وي چې موږ د خپل ژوند په ټولو ډګرونو کې د روژې مبارکې میاشتې روح ته وګرځو او د بریاو د لاسته راوړلو لپاره بیرته له دې څخه ګټه پورته کړو او د حق عدالت ستنې پیاوړي کړو. همدارنګه د ځمکې ابرو عزت او د خاورې ساتنه وکړو تر څو زموږ ملت خپله مرتبه او هیبت د ټولو ملتونو او ولسونو په منځ کې لاسته راوړي. او دا تر هغه نه شي کېدلی تر څو چې یو موټی نشو او یو هدف لپاره راټول نشو. او تر هغه دا ناشونې ده تر څو چې هڅه کار او کوښښ ونه کړو او همدارنګه د ټولو خلکو لپاره د خیر او ښېګڼې غوښتنه ونه کړو. اے خدایا، موږ ته د شعبان په میاشت کې برکت واچوي او روژې ته مو ورسوي او زموږ څخه عبادتونه او طاعت قبول کړئ.